د هرات ګمرک محترم رئیس بلال مولوی صاحب او همدارنګه د کی مساری محترم زعیم آقا او دغه نور مسولین ټول دلته حاضر دي. د ستاسو په ویډیو کې وینئ چې د مشرانو تګ راتګ شروع دی او لاره خلاصه ده مسافر تګ راتګ کوي. محترم بلال مولوی صاحب دغه په هکله باندې موږ ته معلومات راکړي چې حالات څه رقم دي او تر کومه حده پورې دغه مشکلات شته او که نشته. بسم الله الرحمن الرحیم. دا موږ په سپین کې خراب درو او هیڅ مشکل نشته. د کار عادي حالت کې روان ده. مشرانو هم په عادي حالت کې تګ راتګ کوي. مسافرین هم تاسو وینئ چې ټول تګ راتګ کوي او خونه هم خلاصه ده. دغه بعضې رسنۍ مغرضې کړي دغه بې ځایه افواهات خپروي، غواړي چې د هېوادوالو په مابینځ کې او د هغو په ذهنونه خراب کړي. نو موږ هر وخت که کوم مشکل دی یو دوست هېواد سره راځي، هغه د تفاهم او د خبرو له لارې حل کوو. نور نه دلته نظامي برخورد شوی ده، نه بل مشکل شوی ده او نه ګمرک تړل شوی ده. ګمرک هم عادي حالت کې کار کوي، مسافرین هم عادي حالت کې روان دي، هیڅ مشکل نه شته. زه دا تاسو ته په اطمینان او په ډاډ درته وایم چې الحمدلله نه پرون او نه نن په کومه سکتګي د مسافرو تګ راتګ کې او نه د تجارو د موټرانو په تګ راتګ کې کومه سکتګي راغلې ده او دا کومه افواهات او شایعات چې خپرې شوې دي دا موږ ورته په کلکو او موږ ټولو هېوادوالو ته اطمینان ورکوو چې دلته په دغو مرض باندې شنخله باندې یو نوی مشکل هم نشته او په آینده کې به انشاءالله ممکن نه وي. کومې ستونزې چې په بل ځای کې راولاړې شوې وي هغه انشاءالله هیات راغلی دی په خبرو اترو باندې لګیا دی. هغه د دوو نه دي چې خدای نخواسته په دوو باندې یو غټ مشکل رامنځته شي او لارې وتړي.